بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو په CSS کې بیکګراوند باندې خبرې کوو چې بیکګراوند کې موږ تاسو په 13 ورځ کې موږ تاسو سلیکټر معرفي کړی و چې د CSS په واسطه موږ څنګه یو د HTML ټیګ ټارګټ کولی شو چې هغه باندې د CSS کوډ سپلای کو فارمیټ ور باندې اپلای کو. نو نن ورځ راځو په بیکګراوند باندې خبرې کوو تاسو چې په بیکګراوند کې موږ څنګه کلر سي خودلی شو چې دا په 13 ورځ درس کې تاسو ویلې شوی و. خو په نن ورځ درس کې موږ سره د بیکګراوند کلر هم شته چې دې باندې ځینې موضوعات هغه تاسو ته موږ بیانو او نن چې د په بیکګراوند کې د ایمیج پلیس کولو طریقه هم تاسو خو د CSS کوډ په واسطه باندې. نو راځو خپل درس ته مخکې ځو ګورو چې په CSS بیکګراوند کې موږ ته شی راکړ شوی دی یو کلر راکړ شوی دی بل چې د موږ سره ایمیج راکړ شوی دی. د ایمیج ځینې پراپرټي ان ویلیوز چې هغه به موږ تاسو ته معرفي کوو لکه یو موږ سره بیکګراوند ریپیټ ده لکه څنګه کله چې موږ تاسو ته وښیو چې یو ایمیج په بیکګراوند باندې څنګه ایښودلی شو د هغې یو پراپرټي موږ سره ریپیټ ده بل نو ریپیټ ده بل ریپیټ ایکس ده او بل ریپیټ ایکس بل ریپیټ وای ده. لکه دغه څه کار کوي او د څه لپاره کارول کېږي راځئ دا به نن تاسو په دغه درس کې وایو. بل دغه څو نور پراپرټي او ویلیوز چې دي هغه به تاسو ته وروسته اپلای کوو. راځو اول دغه کلر باندې خبرې کوو بیا وروسته ایمیج باندې. زه خپل VS کوډ خلاصو سره د براوزر چې مونږ پکې تاسو خپل کوډ اپلای کوو. دا موږ سره خپل VS کوډ ته او موږ دلته براوزر دی موږ سره چې موږ دا په لایف سرور باندې اوپن کړی ده. بل ما دلته چې دی په خپل VS کوډ کې ځان ته یو CSS فایل اخیستی دی چې دا الریډي د HTML فایل سره اټیچ ده او بل ما سره د HTML فایل دی چې دا بوایل ټمپلیټ ما الریډي پکې لیکلی ده یو ایمیج د سره د bg.jpg په نوم باندې. راځو دغه کوډ نن دلته اپلای کوو. نو تاسو به په پته وي چې دغه کوډ دغه د CSS فایل موږ الریډي دلته اټیچ کړی ده. نو کله چې دلته کوډ لیکو دا به دلته په HTML باندې اپلای کېږي. ښه زه راځم دلته زه تاسو ته یو لیکنه کوم د پیراګراف ټیګ په واسطه باندې. زه لیکم چې دغه لیکنه مې وکړه دا شرینک کوم دلته آل زیډ بټن په واسطه باندې به دلته ټیکسټ ریپ کېږي یعنې شرینک کېږي به نور هم دغه ټیکسټ زیاتو ما دغلته ګورې کله چې زه دا سیف کوم نو دا به په دلته په براوزر باندې ماته شو شي. صحیح ده. نو راځو دلته چې دغه لیکنه مونږ وکړه زه غواړم چې دغه لیکنې ته زه کلر ورکړم لکه د دې پیراګراف ټیګ په واسطه باندې راځم دغه CSS فایل ته لیکم پی دا ورته زه ټارګټ کوم. صحیح ده. نو دلته ورته وایم چې فرست کلر ورته ورکوم چې دغه خپله د ټیکسټ ته کلر ورکړل شي. زه دې ته داسې یو رنګ ورکوم چې هغه ما سره ښکاره شي. صحیح ده. بلو مې ورکړه او سیف مې کړم ګورئ دا ما سره سیف شو. زه راځم د دې بیکګراوند کلر ته هم بیکګراوند ته هم کلر ورکوم ورته وایم چې دغه کلر ورکړه او سیف کوم ګورئ د دې بیکګراوند ما سره چینج شو فقط د دې ټیکسټ بیکګراوند چینج شو. خو کچېرې موږ غواړو چې ټول بیکګراوند د دې ویب سایټ بدل کړو نو دلته به باډي لیکو. باډي په واسطه باندې موږ کولی شو د دې ټول بیکګراوند کلر چینج کړو. زه به ورته ویلی چې بیکګراوند کلر دا به ما سره ایکول کېږي چې هر یو نوم تاسو یاد تاسو کولی شئ ولیکئ او کچېرې غواړئ په خپله خوښه دلته لیست کې انتخاب کړئ تاسو کولی شئ چې لیست کې هم ځان سره انتخاب کړئ. ما ګرې کلر ولیکه نو وګورئ د ویب سایټ ټول بیکګراوند ګرې کلر واخیسته. نو په دې طریقه موږ کولی شو چې یو HTML ټیګ ټارګټ کړو او هغې ته موږ کلر ورکړو. او دا څنګه یو سپیسیفیک ټیګ ته موږ په یو پیج کې چې موږ سره ډېر ټیګونه په یو پیج کې ډېر ټیګونه موجود وي نو یو سپیسیفیک ټیګ څنګه ټارګټ کولی شو لکه موږ سره 4 ډیف دي یو ډیف ته غواړم کلر ورکړم دا نور دی باقي پاتې شي هغه موږ تاسو ته پریویوس ویډیو کې ښودلی دی چې تاسو ته په آیکن کې به تاسو ته منشن کېږي. ښه دا موږ سره د کلرینګ یا د کلر ورکولو طریقه. راځو اوس موږ ایمیج څنګه پلیس کولی شو. زه به دا ټول کوډ لرې کوم د CSS او دا پیج به زه تاسو ته سیف کوم تر څو دا خپل فارمیټ بدل کړي. صحیح ده. ښه راځو دغه ما سره چې کوم یو پیراګراف ټیګ دی دا زه پرېږدم په HTML کوډ کې HTML پیج کې مې ایښی ده. راځم دلته زه کله چې موږ یو ایمیج اپلای کوو په یو بیکګراوند باندې نو کله چې موږ په بیکګراوند باندې ایمیج اپلای کوو د هغې طریقه هم تاسو ته موږ ښایو. لکه موږ چې دی که نه د باډي په واسطه باندې موږ دغه ایمیج اپلای کولی شو چې په باډي باندې یو ایمیج کېږدو. صحیح ده. زه ورته راځم لیکم چې بیکګراوند ایمیج دغه ایمیج به مساوي کېږي د څه شي سره زه به ورته URL منشن کوم.
صحیح ده. URL کې به ورته ولیکم چې ما سره یو امیج د bg.jpg په نوم باندې. صحیح ده. دا مې واخیست او سیف مې کړ. ګورئ دا عکس ټول راغی خو دلته چې دغه ټکسټ دی دا ما سره دلته پاتې ده. صحیح ده. دا د دې د پاسه به شو کېږي خو دا داسې ریپیټډ شکل راغلی دی. دې ته اوس ریپیټ ویل کېږي. صحیح ده. ما تاسو یو ویلیو ویلې وه چې هغه څه دی د ریپیټ په نوم باندې دی. ګورئ بیکګراوند ریپیټ. صحیح ده. نو دغه ریپیټ کې راځو تاسو ته دغه ویلیوز موږ اپلای کوو ور باندې. ښه زه راځم خپل بیرته دا به زه دې سایټ کې کېږدم او زه به راشم دلته ورته ووایم چې بیکګراوند ریپیټ. ریپیټ کې مې ورته ویل چې نو ریپیټ. دا باید ریپیټ نشي تکرار باید راسره نشي هماغه یو عکس به راځي. کله چې نو ریپیټ انتخاب کو یو عکس به راځي خو بای ډیفالټ به دا ما سره ریپیټډ انتخاب شوی وي. صحیح ده. دلته موږ سره یو بل ویلیو ده ریپیټ ما سره شته د ایکس په نوم باندې. صحیح ده. خو که چیرې زه تاسو ته څوک وایي که نه چې دا عکس موږ سره په یو ویب سایټ کې څو ځلې ریپیټ راغلی ده دا باید څنګه شي او په څنګه وښودل شي. زه به دا سیف کوم تاسو به دا وښیم چې دا په څه شکل راغلی. ګورئ دا موږ سره ټول پیج نیولی دی خو تقریبا 6 دانې عکسونه موږ سره ریپیټ شوي دي. یو عکس په 6 ځلې راغلی ده. نو زه غواړم چې دغه د افقي شکل باندې وښودل شي لکه د په افقي ډول باندې. نو دې لپاره باید موږ څنګه وکړو. تاسو به ریاضي کې ویلي وي چې ایکس ویلیو او وای ویلیو که نه. نو ایکس په کومه طریقه راځي او وای په کومه طریقه راځي. ایکس چې دی په دې افقي طریقه راځي او وای موږ سره په عمودي طریقه باندې راځي. نو که چیرې زه راشم دلته ورته ووایم که نه د بیکګراوند ریپیټ کې چې ورته ووایم چې ریپیټ ایکس که چیرې زه ایکس انتخاب کوم او دا سیف کوم راشم براوزر ته ګورئ نو دا به په افقي شکل به دلته تکراریږي. که چا درته ویل چې په دغه پیج کې دا عکس راته افقي شکل تکرار شي نو ایکس به انتخاب یې ورته ریپیټ ایکس. او که چیرې وای نه دا ماته عمودي شکل تکرار کا نو ته به دا ایکس لري کې وای به انتخاب کړو سیف به کې نو ګورئ دا به موږ سره په عمودي شکل تکرار شي. صحیح ده. نو ایکس او وای ویلیو په دغه طریقه موږ اپلای کولی شو. ښه نیکسټ موږ سره څه شی دلته بیکګراوند پوزیشن دی. دغه عکس په کوم پوزیشن کې را سره وښودل شي. صحیح ده. دلته ګورئ ټاپ رایټ دی رایټ ټاپ دی بل لیفټ سنټر دی او باټم دی. راځئ دغه ټول موږ ور باندې اپلای کوو. صحیح ده. زه به دا براوزر د سایټ کې کېږدم او دلته به راشم ورته ووایم چې بیکګراوند پوزیشن دلته مال سره الریډي شته. زه ورته وایم چې دا باید چېرته وښودل شي سنټر کې وښودل شي خو ټاپ کې وښودل شي. صحیح ده. زه به دا سیف کوم. ګورئ دا عکس ما سره سنټر ته راغی خو ټاپ کې دی. صحیح ده. که چیرې زه HTML کوډس ته راشم او دغه پیراګراف چې ما لیکلی ده دا راوالم څو ځلې کاپي کړم او څو ځلې دلته پیسټ کړم. صحیح ده. تاسو ته نو تاسو به وګورئ چې دغه عکس په ټاپ بیکګراوند ټاپ سنټر کې دی او که باټم سنټر کې دا به اوس تاسو ته پته ولګي. سیف مې کړ او رالم براوزر مې فول کړ او دا سکرول کوم. ګورئ صبر دا خط ما سره لوس هم کم ده زه به دا نور هم اضافه کړم. صحیح ده. یو څه مې کاپي واخیسته او دا مې کاپي کړ رالم اینډ ته اخر د پیج ته راځم او دا دلته پیسټ کوم. کولی شئ منځ کې هم پیسټ کړئ خو ما دلته اخره کې پیسټ کړ. سیف اینډ ریفریش. راځئ دلته وګورئ چې دا به عکس ګورئ ریپیټډ دی بیا ما سره ځکه چې هلته موږ ورته ویلیو اساین کړی ده د وای په نوم باندې. صحیح ده. لکه دلته CSS کوډ کې موږ ورته چې ویلی ده که چیرې زه راشم دا نو ریپیټ کړم نو دا به بیا نه تکراریږي. ګورئ هماغه ټاپ کې پروت دی څومره چې دا خط زیاتیږي دا به همدلته ټاپ کې نښتی وي. خو که چیرې یو څوک درته وایي دغه عکس راته پوزیشن یې بدل کړه بل ځای کې وښیوه نو ته به څه وکړې دلته به راشي پوزیشن کې به ورته ولیکې څه شی ولیکې ته به ووایې چې باټم کې وښیوه خو لیفټ کې وښیوه راته. صحیح ده. باټم لیفټ. نو ګورئ راځئ دا سکرول ډاون کې ګورئ دلته سپیس شته نو دا باټم لیفټ کې پروت ده. زه وایم نه دا باټم رایټ کې راته وښیوه. صحیح ده. زه ورته لیکم چې رایټ سیف یې کړه. ګوره دې خوا ته ووښته دلته اوس سپیس شته دې خوا راغلی ده. صحیح ده. نو تاسو پوزیشن د دې په واسطه ورته انتخابولی شئ. ښه موږ سره بل څه شی دی بل موږ سره بیکګراوند سایز دی چې د دې په واسطه تاسو سایز ورکولی شئ دا لکه د PX په ویلیو باندې. راځئ دلته VS کوډ خلاصوم تاسو ته بیکګراوند سایز ورته انتخابو. زه ورته وایم چې بیکګراوند کې د دې سایز باید موږ ورکړو. څه ورکړو زه ورته وایم چې د دې ایمیج سایز باید ما سره 500 px to 900 px باید وشي. صحیح ده. دغه یو څه ویلیو مې ورکړه او راځم دا زه براوزر کې تاسو ته شو کوم. صحیح ده. براوزر کې وګورو
چې دا موږ سره په څه شکل ښودل کېږي. ګورئ دا موږ سره دلته ورته ویلی وه چې باټم لیفټ کې وښایه، صحیح ده، رایټ کې. نو دا باټم رایټ کې پروت دی او دغه سایز ځان ته اخیستی دی. تاسو کولی شئ د دې سایز لا زیات کې کم کې، دا تاسو پورې اړه لري. زه ورته وایم چې 1200 او دا به موږ براوزر کې وګورو. ګورئ سایز مې څومره چې زیات که دا به موږ عمره ځان فټ کوي د سکرین سره، صحیح ده، لکه د سایز په اندازه باندې. په سایز کې موږ سره یو بل خبره هم شته، زه غواړم چې دا دلته په دې سایډ کې کېږدم او سایز کې ورته وایم چې نه دا راته چې که کور که، صحیح ده، یو بل ما سره دی کور، سیو مې که او دا مې فل که، صحیح ده. ګوره چې کور مې وویلې ورته دا به ټول پیج ونیسي، صحیح ده، خو څومره چې دا سټریچ کېږي دا به خپل سایز کموي. لکه وګوره دا زموږ هغه عکس نه دی، خو چې څومره کش شوی دی دا به خپل هغه اندازه یې کمه کړې ده، صحیح ده. نو د سټریچینګ په واسطه باندې دا به خپل هغه ویلیو دغه کېږي. ښه راځم دلته اوس ما سره یو بل ویلیو دی کانټاین په نوم باندې، دا ورته ورکړم. ګورئ دا به څومره چې موږ سره د دې اکچوال سایز وي دا به په هماغه اندازه به دا موږ سره هلته موقعیت ولري، صحیح ده. زه راځم دا د پوزیشن بدلوم، دا باید سټ ته اوسي، دا باید ټاپ کې اوسي، صحیح ده. زه به د دې دا لرې کم ورته ویم چې سنټر ان ټاپ، صحیح ده، دا مې سنټر او ټاپ کړ. راځئ ګورئ دا به دا سنټر کې به را سره پروت دی، صحیح ده. نو په دې طریقه باندې کنټاین دغه کار کوي موږ سره. ښه بل موږ سره څه شی و دا خو شو بیک ګراوند اټیچمنټ سکرول ان فیکسډ. ګورئ ښه ما سره اوس دلته یو بل خبره ده بیک ګراوند اټیچمنټ په نوم باندې زه دا تاسو ته اپلای کوم. ګورئ بیک ګراوند اټیچمنټ دغه دی، صحیح ده، دا مې واخیسته. زه دا ورته فیکسډ لیکم، صحیح ده، فیکسډ باید اوسي په خپل ځای باندې، صحیح ده. ما ورته ټاپ سنټر انتخاب کړی دی نو دا باید خپل ځای باندې فیکس اوسي. که چېرې زه څومره سکرولینګ کوم دا ټکسټ به ځي راځي به، خو دا ایمیج به په خپل ځای باندې پاتې همدلته به ولاړ اوسي. خو بای ډیفالټ چې دی دا شوي سکرولډ وي. نو که چېرې موږ سکرول انتخاب کو او که نه کو نو دا به په سکرول شکل باندې بلته بای ډیفالټ پروت وي، صحیح ده. نو وګورئ د بیک ګراوند ایمیج ځینې پراپرټیز وو موږ سره چې تاسو سره موږ شریک کړ. نو په دغه طریقه کولی شئ یو ایمیج راوړئ او په بیک ګراوند باندې پلیس کړئ او دغه پراپرټیز او دغه ویلیوز ور باندې اپلای کړئ د CSS کوډ په واسطه. نو راځو دا زموږ نن ورځ درس. تاسو کولی شئ زموږ یوټیوب چینل څخه لیدنه وکړئ، په دې کې موږ تاسو سره ډیفرنٹ ټایپس اف کنټینټ اپلوډ کوو. نو کله چې تاسو زموږ چینل ته راځئ زموږ چینل ځان سره لازمي سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیوګانې ځان سره وګورئ، د خپل ملګرو سره شیر کړئ او چې هغوی هم ترې ښه استفاده وکړي. نو راځو چې کوم مشکل تاسو سره پیدا کېږي زموږ په کانټینټ کې یا کوم ځای باندې نه پوهېږئ لازمي زموږ ویډیو باندې کامنټ وکړئ او زموږ څخه پوښتنه وکړئ تر څو موږ هغه ستاسو مشکل د یو ویډیو په شکل یا شفاهي شکل په هماغه کامنټ کې تاسو ته جواب کړو. نو زموږ چینل د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ او لازمي سبسکرایب یې کړئ.